الله والله والله والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون. آیت کریمہ کے اللہ رب العزت دا سود نہ منع کرے دا. یا ایوہ الذین آمنوا اے دا ایمان خاوندانو لا تأکلوا الربا مخور سود لرا اضعافا مضاعفا دوچند پا دوچندی سر. واتقوا اللہ دا اللہ نہ ویرے گئی لعلکم تفلحون دا پارا چی تاسو کامیاب شی. واتقوا النار اللتی او دا غور نہ ویرے گئی اعدت للکافرین چی تیار کرے شوی دے دا پارا دا کافرانو. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چی دا آیت کریمہ دیر سخت وعید والا آیت تے پا قرآن کریم کی چی اللہ مومنانو توی دا آغا ورن ویرے گئی چی آغا مالا کافر دا پارا تیار کرے دے اسینا چی تاسو آغی تلاڑ شی. واتی اللہ تابداری کوئی دا اللہ والرسول او دا پیغمبر پاک لعلکم ترحمون دی دا پارا چی پا تاسو باندی رحم وکڑی شی. دا اللہ منل او دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم منل دا با شیو دا یو مسلمانی چی قرآن اومنی او حدیث دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اومنی سنگا چی قرآن دے منی دا غرنگی با سنت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منی سنگا چی احکام دا اللہ منی دا غشان طریقہ دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم با خپلی او غب منی. اطاعت دا اللہ و اطاعت دا رسول دا دا اسلام دو اصول لی چی پدی باندی بند خپل زندگی تیرے کی. اللہ خپل فرمائی دی چی ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تورت ہوا آیا چی اے خلقو کستاسو دا اللہ سر محبتی نو زما تابیداری ہو کئی اللہ بستاسو رمین و ساتی او تاسو تا بستاسو گناہون معاف کی. التوم بیا فرمائی قل اطیع اللہ والرسول دا اللہ و دا رسول تابیداری کوئی نفین تولو فین اللہ لا يحب الكافرین کچر تکی دے خلقو مخواڑا نو اللہ بیا کافران خلق نخوا خئی. اطاعت دا اللہ و اطاعت دا رسول دا ضروری دے پس زندگی دا مسلمان کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو چی زما ہر یو امتی بجنت تداخلی گی الا من ابا سیوا دا آغا چانا چا آغا انکارو. قیل ومن ابا یا رسول اللہ ایدا اللہ نبی دا سی بسو کی چا آغا جنت تدتلو نا انکارو کی. نبی علیہ السلام فرمائل چی چا زما تابداری اکڑا دے بجنت تداخل شی او چا چی زما دا تابداری نمخوارو فقد آبا نو آغا جنت تدتلو نا انکارو کو نو داخل بنی شی. لعلکم ترحمون دے دا پارا چی پتا سبان دے رحم اکڑے شی یعنی مخلوقا کا رحم غواری نو اطاعت دا اللہ و دا رسول کوئی. وسارعوا الى مغفرة من ربكم او جلتي وكي بخني تا د طرف د رب ستاسونا وجنتنا وجنت تا عرضها السماوات والارض چې فراخي د هغه په اندازه د اسمانونو د زمکه ده په اندازه د اسمانونو د زمکه ده. عدت للمتقين تر کړه شوی دی د پاره د متقیانو الذين دا متقیان هغه کسان دي ينفقون في السراء چې خرج کوي خپل مال په خوشالۍ کې والضراء او په تکلیف کې د الله د رضا د پاره. والكاظمين الغيظ او خوڑون کی دی غسے لرا والعافین عن الناس او مافی کون کی دی خلقو تا. واللہ یحب المحسنین او اللہ من ساتی دنیکی کون کو سرا اللہ دنیکی کون کو سرا من ساتی. والذین اذا فعلو فاحشتا او دا متقیان نیکان اغا خلق دی چکل دی وکی یو کار دی بے حیائی او ظلمو انفسهم یا ظلمو کی بخپلو زانونو باندی نو ذکر اللہ یاد کی اللہ لرا فاستغفروا لذنوبهم پس بخنه وغواړي د پاره د خپلو گناهونو. ومن یغفر الذنوب الا الله او سوک دے چې بخنه وکي د ټولو گناهونو سیوا د الله نه بل سوک نشي کولای بخنه. ولم يصروا على ما فعلوا او دا متقیان همیشګيري نه کوي په هغه باندې چې دوی کوي وهم يعلمون او دوی پوهیږي چې الله بخنه کوونکی دی. اولئک جزاؤهم مغفرة من ربهم بشارت زیره دی دغه کسان بدله د دې لپاره بخنه ده له طرفه د رب د دوی نه. وجنات او جنتونه دي تجري من تحت الانهار چې بهیږي بلاندې د هغې نه نهرونه. خالدین فیها همیشه به یې په هغې کې. ونعم اجر العاملین او ښه بدله ده د داسې عمل کوونکو دپاره. قد خلت من قبلکم سنن یقینا تیر شوي دي مخکې ستاسونه سنن ډیر واقعات. فسیروا فی الارض وګرځئ په ځمکه کې. تفسیر قرطبی کی امام قرطبی وی دسیرو فی الارض معنی دا دا یقرأ القرآن قرآن ولوری نتاسو تو پتو لیکی. فانظرو کیف کان عاقبت المکذبین پس او گوری چی سرنگی و انجام دا تکذیب کون کو. فرعون انجام او گوری دا قارون انجام او گوری دا حامان انجام او گوری دا شداد انجام او گوری دا نمرود انجام او گوری دا مخکنو قومنو دا عادیانو سمودیانو دا لوتیانو دا غی انجام او گوری نتاسو تو پتو لیکی. هذا بیان للناس
دا قرآن بیان دے دا پارا دا خلقو وہدن و ہدایت تے و موعظتن و نصیحت تے للمتقین دا پارا دا پرہیزگارانو دا قرآن تے بیان للناس وے قرآن تے ہدن وے قرآن تے موعظہ وے او للمتقین دا پارا دا متقیانو ولا تهینو اللہ وی سستی مکوی ولا تحزنو غم جنکی گئی ما وانتم الاعلون او تاسو بپور تے اچت بے ان کنتم مومین کئے تاسو کامل مومنان تاسو کامل ایمان والے کامل مومنان وی اللہ رب العزت فرمائی تاسو پا دنیا کی در ٹورو نوچت یہ سوپر پاور بھئے اور اگر ستاسو ایمانی جذبہ قطع کی گی ستاسو ایمانی روح کمزور کی گی نبیا با نور خلق چیدی آگا پورتا کی گی اور تاسو با قطع کی گی ایم سسکم قرحن کچر تکی رسی گی تاسو تزخمونا فقد مست القوم قرح مثلو نو یقنن رسید لیو دغ زخمونا دغ قوم تا مثلو پشان دے کچر تاسو تا اللہ فرمائی زخمونا و تکلیف در رسید اللہ پا دین پلا رکے دقا سی تکلیفونا خو دی نور و قومونو تم ملاو شوی و تلکل ایام نداوی لوها بین الناس او دقا ایام دی ورزی دی نداوی لوها چه اڑو را اڑو ی منگا بین الناس پا مینز دخل کو کے اللہ فرمائی و لیعلم اللذین آمنو او چی بیل کی اللہ کسان چی ایمان راوڑے دے و یتخذ منکم شہداء و جوڑ کی استاسو نا شہیدان دا علت دا احد دا عارضی شکست ذکر کئی چھے اللہ وی جزہ پتاسو کی شہیدان جوڑ کم اللہ وی جزہ ایماندار خکار کما جدائی کما دا بی ایمانو نا دی دا پانتاسو عارضی شکست میلاوش تکلیف راغے واللہ لا يحب الظالمین اللہ مینہ نکی دا ظالمانو سرا وليمحص اللہ اللذین آمنو او چھے خالص کی اللہ وکسان چھے ایمان راوڑے دے ویمحق الکافرین او ختم کی کافرانو لرا ام حسبتم ان تدخلوا الجنة آیا تاسو دا گمان کوئی چی جنت تا بداخل شئی ولما یعلم اللہ الذین جاہدو منکم اولان دی کارکڑی اللہ آکسان جاہدو چی جہاد کردے منکم ساسونا ویعلم الصابرین اولان دی کارکڑی صبر کون کی ولقد کنتم تمنون الموت من قبل او یقنن تاسوئی چی ارمان ہو کوو دا مرگ من قبل مخید دینا انتلقو چی مخامخ شئی دا آغی سرا فقد رأیتمون یقنن تاسوئی دو اغا مرگ لرا وانتم تنظرون او تاسو ورتا قتل واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين امين الله هو الله الله هو الله الله هو الله الله هو الله